دانه خبرانه ده منګه پاکستان وو رسم پاکستانی او مخکمو ها کده شي چې مخکمو په قبایلو کې وو نو قبایلو در ریاست خلقو نو ډیر زور کاو داغه وجه دا وته خوګو کېده کله چې هندستان ته څوک نه وي قبایل راولې دا قبایل ته ځکه کار دي چې په دې پوج کې کمانډ وته دې خلکو نو قبایل کم د څه تاریخ نه نه پیش کړي ته قبایل د تاریخ نه پاتې شوی غري چې نن هغه موږ خوشاله شو په هغه ځاړه کار خپه شو موږ مخکې زموږ مشرانو نه راکړي جهاد هم کړی د انګریز هم کړی اوس به هم کوو اوس هم به خوشاله خو دومره واوري چې کم کار وشو بیا دا قوم راټول شي خپل یو سرنامه معلومه کوي داسې نه چې څوک مار کاڼي ته ورچي او په هغه باندې ځان تلو دومره معلومه کوي سوات مدغم شو زه په سوات کې وم هغه خلقو ځان له یو طریقه کېښوده چې زما د پاټک به څه قانوني زما د اول دا مطالبه ده چې ګوره که زما مړی چا وکلټی بیا نه هسپتال ته بیا نه مړي چې تې دا خېټه ګورې بیا په ریاست کې وی چې دا چا وژلی یم دا څه مړ دی هلکه سړی مړ که ما اور دې په ټوپکې ویشتو ته راځې په کې بیا تا مړی ګورم زما د ښځو تصویرونه به راغلي چې زما ښځې د دې تصویرونه کوي او دا رپورټ کوي چې ګوره خاون نه خوښو بیا بل ته ورکې هغه به څه نه منم من پاکستانی مسلمانانی جنگ کوو کارم کوو خو که چا دا کار کړی دی خو په درې کاله وروستو خپوي خو موږ هغه ته نه وایو ښه کار یې وکړ و داسې وکړئ چې آینده د دې ټول قوم عزت وساتئ خپل عزت وساتئ داسې نه چې هغه زموږ زاړه زوړ تاریخ هغه د انګریز وخت تاریخ هغه د نیکونو د آدم رسام تاریخ هغه د شرم سره یو ځای کې یو ګډ وړي کې تش په دې نوم چې زه ځم شوم موږ پاکستاني یو لکه سید جوړ په غاړه باندې په غرو ګودر کې ناست یم سین کې او ورلامبلې نه دي او بیا راشه سین ته ورلامبلې په لنګ سره چورې د انګریز څلو تندې شمه عملی کارو شو خو جنگ به نه کوو نقصان به نه کوو خو روسو به قوم راټولېږي منګه حکومت دا مشران دا به کېنې په دې به د قوم د عزت سوال کوو چې انده د پاره زمنګ قوم په کومه خبره کې پاتې کیږي موږ ننم دلته چې څومره مشران ناستي بد دې نه غني هر یو په پېښور کې کور لري هر یو په اسلام آباد کې کور لري چای په پېښور کې څه بیزتی کړي چای په اسلام آباد کې څه بیزتی کړي څوک په چا پسې کور ته تللی چا چا له تصویر ایستلی چا په چا پسې پولیس لیږلی چې قانون منو ریاست منو د هغې هغه د قانون د لاندې ژوند تېرو نه په چا پسې پولیس ځي نه په چا پسې پریس ځي نه په چا پسې میډیا ځي ها که د قانون خلاف ورزي کوو که په خپله ټوپک رایلو که په خپله قانون په لاس کې اخلو بیا به پولیس هم راځي بیا به میډیا هم راځي بیا به لانجم وي نو د نن نه پس د اوسه پورې موږ د پاکستان بازو شمشیر زن وو ان شاء الله تعالی د نن نه پس به موږ فاټا والا بازو قلم زن یو شمشیر زن بنیو تعلیم به وي سوکالی به وي صحت به وي خوشحالی به وي او یو روښانه مستقبل به وي ډیره مهربانه